د تیرو څلورو لسیزو په لړ کې افغانستان ډېرې بدې ورځې ولیدې او پر افغانستان د شوروي اتحاد د سرو لښکرو یرغل دغه هیواد په تاریخ کې یو تور او له وحشته ډک باب دی. پر دغه هیواد د لویو زبرځواکونو بریدونه، همداراز کورنۍ جګړې، د افغانانو کډوالي، د واک پر سر معاملې او ګڼې نورې داسې پیښې تیرې شوې چې حتی تاریخ یې هم لیکلو ته حیران دی. د سوریا غویي اتمه له افغانستان نه د سرو لښکرو د وتلو او د ډاکټر نجیب الله د رژیم پر وړاندې د مجاهدینو د بری ورځ ده. کله چې ډاکټر نجیب له ماتې سره مخ شو او تنظیمونه بریالي شول، د پېښور د موافقتنامې په اساس چې د ټولو تنظیمونو مشران به دوه دوه میاشتې وار په وار حکومت کوي رامخته شول. د 1992 کال په اپریل میاشت کې په پاکستان کې د مجاهدینو یو 15 کسیزه شورا جوړه شوه. دغه شورا مسؤلیت درلود چې په انتقالي دوره کې واک د لنډمهالي حکومت په توګه په لاس کې واخلي. د دې شورا مشري په لومړیو دوو میاشتو کې صبغت الله مجددي او په ورپسې څلورو میاشتو کې برهان الدین رباني ته ورکړل شوه. اسلامی واقعی را انشاءالله به توفیق زید متعال جل شانهو در این وطن باستانی قائم خواهیم نمود. افغان مجاهدین د ثور اتمه د یوه استبدادي او ظالم رژیم څخه د افغانانو د خلاصون ورځ بولي او وایي چې هیڅوک دې هم د مجاهدینو په سرښندنو سترګې نه پټوي. مجاهدین آمدن سربلند داخل پایتخت شدن و در رأس یک هیئتی که از احزاب جهادی متشکل بود 50 نفر در رأس جناب ماب جناب حضرت صاحب حضرت والد مرحوم ما رهبر جبهه ملی نجات افغانستان آمدن و قدرت انتقال دادن از یک رژیم الحادی کفری کمونیستی استبدادی ظالم به یک رژیم دولت اسلامی 180 درجه تحول آمد و او شور نخورد. نفس جهاد کامیاب شو. در جهاد هدف داو چه اتحاد جماهیر شوروی چه پشپگم در جدی پاته 15 که را غلی و پشپگشتم در دلوی پا وشپیتم دیالس وشپیتم که اوت داویلو استر کامیابی و او بیاد اقوی امپراتوری رنگ شورا. تر صبغت الله مجددي وروسته چې واک برهان الدین رباني ته وسپارل شو، نو هوکړه دا وه چې دی به ټاکنو ته لار برابروي او منتخب ولسمشر ته به واک سپاري، خو داسې ونه شول او مجاهدین د واک پر سر په خپلمنځي جګړو کې سره ښکېل شول. د ثور اتمه که څه هم د افغان مجاهدینو د بریا ورځ ګڼل کېږي، خو په کور دننه د خپلمنځیو جګړو له کبله ډیری افغانان دغه ورځ ته په خسترګه نه ګوري. شنن کی وایي په کور د نن د حزابو ترمنځ د سالم رقابت د نشټوالي له کبله کورنۍ جګړې ونښتي. دوی همداراز ټینګار لري چې امریکا او پاکستان د مجاهدینو د قوي او غښتلي حکومت له جوړېدو سره مخالف وو. اگر هفت ثور وجود نمی داشت و جنایات و ظلم و وحشت و بربریت را که حزب دموکراتیک خلق افغانستان جنای خلق و پرچم در افغانستان برای انداختند، یقینا هشت ثور ما نمی داشتیم. بنابراین خوب است که از دید علمی ما بعد بگردیم با آن که این را مطالعه بکنیم که چی سبب شد که هشت ثور با وجود آمد. فانا که ما میلیون ها انسان را از پلوگین ها گرفته تا کشتارگاه ها و تا قبره های دست جمعی به زیر خاک بردیم و حال هم که مردم افغانستان متاسفانه در بدبختی هستند همه برمیگرده به او. ځینې نور بیا د ثور اتمه د ثور د اوومې زیږنده بولي او وایي که چیرې کمونستانو د روسانو راتګ ته زمینه نه وای مساعده کړې او د داوود خان د حکومت پر ضد یې کودتا نه وای کړې، نو د ثور اتمه به نه پېښېدله. ام امریکا او پاکستان نه غوښته چې دلته یو
تلپاتې پیاوړې د مجاهدین حکومت رامند شي، او هم د کور دننه مجاهدین ترمنځ ناسالم رقابتونه د دې لامل شو چې کورنۍ جګړې راوټوکي او د مجاهدینو په مابین کې اختلافات باعث دي چې اوس قرباني انتقاد کیږي. دا زویم چې راځي اتم د ثور نه بالکل اتم د ثور په دې باندې وشمارو چې اتم د ثور نه تنها چې د شلم قرن معجزه و، بلکې اتم د ثور د یوې پوچې عقیدې او یو پوچې نظریې ته د پای ټکل کې خودل وو، او دا د ډېر لوی قربانیو په نتیجه کې لاسته راغلی ده. که څه هم د ثور اتمه د اسلامي انقلاب د بری د ورځې په نامه یادیږي، خو تر هغې راوروسته تر دې دمه جګړو او مخالفتونو د افغانانو ژوند تریخ کړی دی. باور دادی که اوسنی چارواکي او سیاستوال له تیرو تجربو عبرت وانخلي او اوسنی وضعیت په همدې ډول ادامه پیدا کړي، ښایي د افغانستان راتلونکی تیاره وي. منصور نکمل، کابل نیوز.